خراب دي مونږ د سهیل کوکو غړی او موبایل خو کې بيخي کار نه کوي. السلام علیکم. دا وګورې ډیر خسته روټ دی. درا غغان ډیم په خو روان کمی چی نه دا غغان دی چې ته نشته غبر چی نه غبر چی نه دا که سنوم یې دی مونږ ته نوم نه دی یاد په دغه مخ کې تل هاو منصب روان دی شاته چې مونږ او دې شي دا غان کا وړي استقبال تر هوت غغان استقبال تر هوت رښتیا وي او په سوچو مورم څه کسان روان دي. ګرمي ډیره زیاته ده. خلک ډیر زیات روان دي. راځي ویډیو را سمخ کې ګورې ګورې هم شعور چې نه ده غاټه او ویډیو په لاینډ پورې ګورې صحیح ده. ډیر مننه. تونه له غولې دي خبر ابر ډیم دادې پاتې شو دې یو ویلاک شوی دی. هغه وګورې په چینل کې بدن نه وي او کنو نو په ډیسکریپشن کې به لینک کم در کم او واو کار شوی نام اپلوډ کله بس دا اوس روان یو کم سے گیتا سامان به نوم یو غبر چینی دا ماشاءالله یار با جوړ ډیر خسته سگی دا ماشاءالله ماشاءالله دا با جوړ روډ ماشاءالله ډیر خپل یار. السلام علیکم. ماما بے سورا یار ډیر بے سورا نی خراب دی ټلینار جز او ټلینار پکې نشته. دا زوم مونږه په پتان درولا او مړه خو موبایل د دې کیمرې نه بغیر پکې خدای خبر کوم څه کار کوي. موبایل خو پکې کار نه کوي. منسی په غړې پکې کار کوي یارا غړې هم پکې ولاړه ده. غړې هم پکې ولاړه ده او چینور په پکې څه شي کار نه کوي. غړې او موبایل خو پکې بيخي کار نه کوي. نو دا سي جگہ ده په باجوړ کې څه څه کوم چې نا غبر غبر چې نا ما چې پیر نو یاد په زمانه ير کې دا هم څه خوراک راوړل له ګوګي شي موټر سایکل لا لا څه نه وایم.
اها